د ښاغلي رازق د ترور پرونده چیرته ورسېده؟ تاسو ته مشخصا د هغه د ورور په صفت معلومه سوه چې د هغه د مرګ تر شا د چا لاسونه وه؟ هغه د عیسی د خواڅه وه او د هغو د مزدوران د خواڅه وه. و د دې موضوع دا به یو صفحه درته وایم چې د غچ په مور چې زموږ ته په واسه کېږي مړ به هغه کوم. دې ته چمتو یاستئ چې د جنرال صاحب رازق قاتلین وبخئ؟ زه د طالب سره مشکل نه لرم، موږ د هغه سره مشکل لرو چې د دې نظام په خلاف ولاړ. که دغسې یو نظام جوړ شي هغې کې طالب هم یو برخه واوسي، که یو طالب مثلا د قندار والي واوسي، ته بیا چمتو یې؟ یا طالب اوس امنیه قومندان واوسي، یا طالب چې د دې بیرغ لاندې راشي خدای وکړي چې اوس وڅه اوسي درازم کېږي نه، هغه کې مشکل نه لرم. که نظام طالبانو ته وروسپارل شي څه کوئ بیا؟ څه برنامه لرئ؟ حداقل دغه حال به لکه اوس روان دي. مقاومت نو کله کله طالبان وایي چې جمهوریت د پردیو نظام ته دوته د منلو وړ نه ده. د دې څوڼکیو لنډې پیسې هم د چا نه دي پکار. سوله د عیسی سره باید وشي. اوج فردا ساعت 10:30 شب.